السلام علیکم ګرانو کتونکو هیله لرم ستاسو په جوړه ورو غیاست انجنیر شمس کندای ستاسو خدمت کې حاضر دی نن زه تاسو درشم چې تاسو یو ځای جوړوي په هغه کې څومره بلاکونه لګیږي او هغه طریقه کار به څنګه نو تر ټولو اول زه تاسو ته یو سر در خلاص کوم چې ته به اول دا معلومه چې دیوال ته سنگل بلاک باندې لګیا که له بنیاد څخه ته ډبل بلاک لګیا که چیرې ته سنگل بلاک دیوال لګیا دا هغه کلکولیشن هم زه درشم او که چیرې ته له بنیاد څخه کله کله موږ ډبل بلاک راپورته کړو ډبل بلاک لګیا دا هغه کلکولیشن هم درشم چې په هغه به څومره بلاکونه راځي نو مثال په طور پر له موږ سره یو دیوار دی چې هغه اوږدواله شل فوټه ده او جګوالی لس فوټه ده دا سر دیوال موږ سره ټوټل ایریا جوړیږي 200 فوټه دیوال دی له موږ سره نو په دې کې که چیرې موږ سنگل بلاک لګوو نو هغه موږ په څه طریقه لګوو نو سنگل بلاک لپاره اسانه کلکولیشن دا دی چې تر ټولو اول به د دغه دیوال ایریا راوباسي چې د دې ایریا څو جوړیږي د سنگل بلاک لپاره د دې ایریا جوړیږي شل به په لس کې ضرب کړي دا به راشي 200 فوټه د دې دیوال څخه کومه ایریا رانه یا رقبه رانه هغه بله د دیوال څخه کومه رقبه رانه یا ایریا رانه هغه بله 2000 ضرب کې نو 2000 به 200 دا به تاسو راسي 300 بلاک دا د سنگل دیوال لپاره او که چیرې ته ډبل دیوال وای یا بنیاد کې ته ډبل اگر راپورته کړې بلاک ډبل راپورته کړې نو هغه دا ده چې اول به ته د دیوال ایریا معلومه ده هغه ځای ایریا به معلومه د ډبل لپاره به ایریا به راشي هغه شل په پلس کې ضرب شي دا به راشي 200 فوټه اوس ډبل لپاره چې څومره بلاکونه لګیږي هغه ایریا به ته راواخلې په څلور کې به ضرب کړي اگر ایریا پتا رواخه فسلور کی پیزار کی دا پتا سر راسی اتا سر بلاک نو آخر کی زدہ در توان کچیر سنگل دیوالی دا دیوال رکبہ با پدوا کی ضرب کئی تاثر با دا سنگل دیوال بلاکون راسی سمر بلاکون لگیجی اور کچیر تا ڈبل بلاک پورتا کئی نو آغا دیوال سمر دیوال تا وید دا آغا رکبہ با پسلور کی ضرب کئی نو آغا پتا سر دا ڈبل بلاک د ډبل بلاک دیوال براسي څومره بلاکونه په دې کې لګیږي کوربه ده ډېره مننه